د هندوانو په کتابونو کې په الله قسم کې لیکلي و چې عائشه رضی الله عنها مرتده و. د هندوانو په کتابونو کې په الله قسم کې لیکلي و چې ابوبکر او عمر کافران ول. د هندوانو په کتابونو کې په الله قسم کې لیکلي و چې اهل بیت متعه کوله. لیکن نن هغه خلق چې ځانو ته د اهل بیت منونکي وایي د هغو په کتابو کې نن هغه خلق چې د رسول الله منونکي ځانونه بولي د اهل بیت منونکي ځانونه بولي نن د هغو خلقو په کتابونو کې لیکلي دي چې ابوبکر او عمر کافران ولا العیاذ بالله. عائشه رضی الله عنها منافقه او کافره نن د هغو په کتابونو کې لیکلي چې صحابه ټول مرتد شوي دي. نو زه باید له چا نه د خپل دین دفاع وکړم، له چا نه د خپل پیغمبر د صحابه دفاع وکړم، له چا نه د خپل پیغمبر صلی الله علیه وعلى آله وسلم د اهل بیتو دفاع وکړم. موږ په چا دوستانو تعرض نه ده کړی، موږ د چا مذهب نه ده څېړلی، موږ د چا په مذهب پسې نه ده راخیستلی، بلکې د خپلو ارزښتونو دفاع مو کړې ده. د خلقو دا 10 کاله په الله قسم ما په میډیا کې لیدل دا خلق دا 10 کاله خو په خلاصو غوږونو یې واورئ. دا 10 کاله مو دا صبر درته کول چې دا خلق به نن د رسول الله ناموس امهات المؤمنین پرېږدي، صحابه به پرېږدي، دین به پرېږدي، خپل مذهب سره به کار لري. د ما صحابه دوی څه کوي، د ما د رسول الله بیبیان او اهل بیت دوی څه کوي. خدای دا فکر نه و کړی چې بیا به د عمر بچان را پیدا کیږي، دوی دا فکر نه و کړی چې بیا به د عائشې بچان د عمر بچان به را پیدا کیږي. واورو یا والله بالله ثم الله چې زر وارې ووځلی سم او بیرته مې رب را ژوندی کي که امکان وي زه به بیا د رسول الله د ناموس و د امهات المؤمنین و د اهل بیتو د صحابه و دفاع زر زر دې ووځلی سم په دې لار کې. خو بیا هم په الله قسم که دا خلق پرېږدم تر څو چې د دوی خولې د دین او د صحابه او د امهات المؤمنینو له توهین او له سپکاوي نه بندي سوي نه وي او یا مو وربندې کړي نه وي. زر ځلې دې شهید سم، زر ځله دې ووځلی سم، زر ځله دې ټوکر ټوکر سم، خو بیا به هم د ابوبکر دفاع په نه رکوم، بیا به هم د عمر دفاع په نه رکوم، بیا به هم د علي حیدر دفاع په نه رکوم، بیا به هم د ټولو صحابه او د امهات المؤمنینو دفاع په نه رکوم. زر ځله مې د دا روح تر صحابه و قربان سي، زر ځله مې د دا وینه تر صحابه و قربان سي، زر ځله مې د دغه ځان و مال و اولاد تر دې صحابه و قربان سي. خو په الله قسم چې تر څو د خلقو د ما د دین، د ما د صحابه و، د ما د امهات المؤمنینو، د ما د رسول الله د اهل بیتو توهین و سپکاوی نه پرېښي په الله قسم کې پرېږدم. دا یاد وساتئ. نو بعضې مسلمانان دي هغوی دا اعتراضونه کوي چې دا ولې ځکه موږ ټول عمر هغه وخت کې د ځان علاج کړی ده چې مرګ ته نږدې سوي یو. ما په خبره پوه نه سولست دا په خلاصو غوږونو واورئ. الله دې وکړي چې دا ریکارډ چا کړی وي. دا ټولو مسلمانانو ته وایم د تا په جسم کې چې مرض پیدا سي د هغه علاج به کوې. نو دا د سرطان مرض چې په دې امت کې پیدا سوی ده د اهل بیتو په نامو د دې علاج وکړئ. که مو د دې علاج ونه کړل بیا به ډېر ورسره سرګردانه یاست، بیا به ډېر ورسره سرګردانه یاست، بیا به ډېر ورسره سرګردانه یاست، بیا به ډېر ورسره سرګردانه په تکلیفونو کې یاست. بیا به داسې مرحله راغلې چې بیا به د علاج نسي کولی. نو موږ همیشه مسلمانان دومره کمزوري یو چې ابتدا کې وایي پروا نه کوي، پروا نه کوي، پروا نه کوي، پروا نه کوي. دا هر مرض چې په دې بعضې انسانانو کې پیدا شوی راځه خدای به صحت راکړي، خدای به صحت. د رافضیت مرض هم همداسې و. موږ ویل چې اوس به سړي سي، اوس به سړي سي، اوس به انسانان سي، اوس به اهل بیت په حقیقي معنا قبوله کړي، اوس به قرآن په حقیقي معنا قبول کړي، اوس به دا دین په حقیقي معنا قبول کړي. قبول یې نه کړل. څه شي سول؟ انتشار یې وکړه، انتشار یې وکړل. اوس هم وخت درنه لري نه، اوس هم علاج وکړي د ځانو.